د ښاغلي صالح په وینا په دې نه پوهېږي چې ولې پرځول شوی ولسمشر محمد اشرف غني د هغو تورونو په اړه چې ګواکې له هېواده یې له ځان سره پیسې وړي دي ولس ته سپینه خبره نه کوي. په سلامونو مو هرکلی کوم د IFG نیوز چینل درنو لیدونکو. سلام، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. پام مو راګرځوم د دې ساعت تازه او مهم خبر ته، او په سر کې یادونه کوم ملګرو که مو چینل نوی سبسکرایب کړی د تازه او مهمو خبرونو لپاره در سره IFG نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. پرځول شوی ولسمشر محمد اشرف غني د اګست میاشتې پر 15مه نیټه کابل ته د طالبانو له ننوتلو شیبې وړاندې له پلازمینې وتلی و. پر هماغه شیبه نوموړي پر خپل فیسبوک پاڼې ولیکل په هېواد کې د وینې تویېدنې مخنیوي لپاره اړ شو چې له کابل ووځي. ښاغلي غني لیکلي و که پاتې شوی وای نو ښایي د طالبانو په لاس وژل شوی وای او تاریخ به یو ځل بیا د پردیو په لاس د یو افغان زعیم د وژل کېدو شاهد وای. د راتلونکي څو ورځو لپاره د نوموړي ځایګی نه و معلوم او برخلیک په اړه یې ډول ډول خبرې کېدلې، خو ښاغلي غني له کابل تر وتلو څو ورځې وروسته پر خپل فیسبوک باندې یو ویډیو کې راڅرګند شو او اعلان یې وکړ چې په متحد عربي اماراتو کې دی. د اماراتو حکومت هم ومنله چې ښاغلی غني او د هغه کورنۍ ته یې د بشردوستي له مخکې هرکلی کړی دی. خپل ویډیو پیغام کې محمد اشرف غني هغه تورونه هم رد کړل چې ګواکې له کابله د وتلو پر مهال یې میلیونونه ډالر له ځان سره وړي دي. نوموړي ژمنه وکړه چې ډېر ژر به له خلکو سره په دې اړه جزئیات شریک کړي چې اصلاً کابل کې څه پېښ شول. د IFG نیوز چینل درنو لیدونکو، دا و زموږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چارې د الله په امان.